دا نن چې مونږ جاړو او دا مختلف ژبو والا خلق جاړي نو دا مسله دا چا د وجې نه جوړ دی؟ پنجاب د وجې نه. پنجاب خپل د زرګاو کالو د تاریخ نه په حالت انکار کې ولاړ دی، خپل ژبه پریدي، خپل ثقافت هر څه، او د نورو قومونو نه هم د هغې دغه مطالبه ده چې تاسو دا ژبې پریږدئ، اردو او داسې ریاستي سطح باندې دا اختیار کوي. نو اوس سوال دا پیدا کیږي چې مونږ اسټیبلشمنټ هم دی، نو مونږ سره تاسو سره د دې تور څه دی؟ بنیادی سوال دا دی اصل کې. نو زه ستاسو توجه یو خاص طرف ته مبذول کول غواړم. هغه ورځ یو لایو شو کې ما دا خبرو کو د سوشل میډیا باندې، په پنجاب کې صرف پنجابیان نه اوسیږي، پنجاب کی تقسیم دے اور ډیر شدید تقسیم دے. پنجاب کی تاسو ته پته ده سرایکیان دي، هغوی خپل د شناخت دپاره سټرګل کوي. پنجاب کی پوټواری جمعه والا دي، هغوی خپل د شناخت دپاره بلکې الګ صوبې دپاره سټرګل کوي. پنجاب کی زموږ د ګجر قوم خلق دي، تقریبا 10 نه والا 15 فیصد یا لگبگ دومره دي، نو هغوی بالکل ځان پنجابی نه ګڼي. نن چې ستاسو وړاندې د چودھری تنویر گجر ایڈوکیٹ تقریر وکړو، نو هغه دا ونه ویل چې زه پنجابی یم، هغه ویل چې زه گجر یم. نو دا قسم تحریکونه چې کوم دي، پہاڑی، پوٹواری، سرائکی او گجر، او دا قسم چې کوم په پنجاب کې راپاڅېدلې دي، دا نور قومونه کوم چې پښتانه دي، بلوچیان دي، سندیان دي، دوی ته دا پکار دی چې دا تحریکونه سپورٹ کی، دوی ته سپورٹ ورکی، نو د دې به نتیجه دا وځي. چا خبرو کو چې سندیان کمې، نو تعداد پاور دی. نو چې کم د یو قوم یعنی پنجابیانو چې کم تعداد دی، الټیمیټلی به هغه یو کم شي، یو خاص لیول ته به کوز شي. او ادارو کې چې هغوی کم تعداد ته، ایون فوج کې، د فوج کې خو پوټوار والا زیات دي، خو په پنجاب حساب دی. نو دا دا دغه سنت یو اسکیم چې جوړ شي، نو دې سره به دا وشي چې کم هولډ دی هغه به مات شي، او دا رکاوټ چې کم پیدا شوی دی دا به ختم شي. ډیره ډیره مهرباني، شکریہ.